سلامونه ملګرو، زه ورور راغیم او تاسو ته د یوې نوې ویډیو سره راغلی یم. ملګرو، د نن ورځې کیسه د اسراییلو په اړه ده. په دې ویډیو کې د اسراییلو د پرمختګ او د هغوی د پیاوړتیا په اړه ستاسو سره ځینې معلومات شریکوو او تاسو به ماته حتما غوسه کیږئ چې ته نو ولې د اسراییلو صفت کوې. زه د هغوی صفت نه بیانوم، زه صرف حقیقت بیانوم او حقیقت خو تاسو ټولو ته معلوم دی چې همیشه تریخ وي. او د دې ویډیو څخه مې مطلب دا دی چې باید موږ هم همداسې پرمختګ وکړو او همداسې پیاوړتیاوې په ځان کې راولو. راځو خپلې کیسې ته. اسرائیل یو کوچنی هیواد دی چې د مدیترانې سمندر په سویل ختیځ ساحل کې د عربو هیوادونو ته نږدې پروت دی. اسرائیل د نړۍ یوازینی یهودي هیواد دی، که څه هم دا د هند د مینپور او هریانا ایالتونو څخه هم کوچنی ښکاري، خو د دې هیواد د بریاوو کیسې دومره سترې دي چې هر څومره پرې خبرې وسي بیا هم کمې دي. خو د پرمختګ تر څوکۍ پورې د رسېدو سفر د اسرائیلو لپاره بالکل اسانه نه و. لکه څنګه چې موږ پوهیږو، اسرائیل د نړۍ له تر ټولو لنجمنو هیوادونو څخه یو هیواد دی. اسرائیل د زرګونو کلونو راهیسې د خپل شتون لپاره مبارزه کړې ده. د تاریخ ډیرو ځواکمنو امپراتوریو پر اسرائیلو باندې څو ځله واکمني کړې او هڅه یې کړې ده چې دا هیواد په بشپړ ډول سره له منځه یوسي. خو له ډیرو مبارزو وروسته په 1948 کال کې اسرائیل خپل جلا دولت ترلاسه کړي. ستونزې یې لا هم پای ته نه دي رسېدلې، سره له دې چې اسرائیل د ماتې خوړونکو له ډلې څخه نه و. نن اسرائیل ځان داسې د بریا مقام ته رسولی چې اوس لوی ستر ځواکونه هم د اسرائیلو ځواک ته درناوی کوي. د اسرائیلو سیال هیوادونه لس ځله فکر کوي مخکې له دې چې ورته په بد نظر وګوري. نن اسرائیل د تعلیم، د ژوند د معیار، ټکنالوژي، دفاع او نور له پلوه په مخکښو هیوادونو کې شمېرل کیږي. دا هم ویل کیږي چې کېدای سي ستاسو اسرائیل هیڅ خوښ نه وي، خو نن ورځ یې له پامه هم نسو غورځولی. نو دلته پوښتنه دا ده چې دا کوچنی هیواد چې شاوخوا 10 میلیونه نفوس لري څنګه په دومره لنډ وخت کې دومره ځواکمن سو. نو ملګرو، د نن ورځې په دې ویډیو کې به موږ د اسرائیلو د پرمختګ دا حیرانونکې کیسه وڅېړو. راځئ بې له ځنډه بحث پیل کړو. د اسرائیلو بنسټ ایښودل، لومړی د تاریخ یوه کتنه. ملګرو، ویل کیږي چې د یهودیانو او اسرائیلو د شتون کیسه یوه یا دوې نه دي، بلکې شاوخوا 3500 کاله پخوانۍ کیسه ده. د نږدې 1000 کلونو لپاره یهودیانو په همدې د اسرائیلو په خاوره کې خپله بډایه او پرمختللی تمدن جوړ کړی و. همدلته د یهودیانو کلتوري، ملي او مذهبي هویت وده وکړه. خو په 3مه پیړۍ کې د مسیحي رومي امپراتوري پر دې د یهودیانو پر خاوره باندې برید وکړي او نږدې راتلونکي 400 کلونو پورې مسیحیانو دلته واکمني وکړه. بیا په 9مه پیړۍ کې د اسلام د راټوکېدو سره دا سیمه د عربو لخوا څخه ونیول سوله. په راتلونکو 600 کلونو کې مسیحي ځواکونو څو ځله پر دې سیمه بریدونه وکړل، خو ډېر بریالي نه سول. د صلیبي جګړو تر پایه پورې، یعنی تر 1219 پورې د مسلمان امپراتوري واک په دې سیمه کې بشپړ ټینګ سو. د سمو دې لپاره دا د مملوک امپراتوري برخه وه، خو له 1514 وروسته عثماني امپراتوري پر دې سیمه باندې واکمني پیل کړه او د راتلونکو 400 کلونو لپاره یې دلته حکومت وکړي. خو په لومړۍ نړیواله جګړه کې عثماني امپراتوري ماته وخوړله او دا سیمه د برتانوي استعماري امپراتوري لاس ته ولوېدله. د برتانیا په بریا کې د یهودیانو لویه ونډه وه، نو ځکه په 1919 کال کې برتانیا د بالفور اعلامیې له مخې له یهودیانو سره د هغوی د پلرني ټاټوبې د بیرته ورکولو ژمنه وکړه او د یهودي ملتپال غورځنګ یعنی سیونیزم غوښتنه یې پیاوړې کړه. لکه څنګه چې موږ پوهیږو، دا تړون د نن ورځې د اسرائیلو او عربي هیوادونو د شخړو د پیل مهم ټکی وګرځېدی. ملګرو، لکه څنګه چې موږ ډېر وخت باور لرو سیونیزم یوازې د تودور هرزل لخوا په 1890 کال کې د سیونیست سازمان له جوړېدو سره نه دی پیل شوی، بلکې دا مفکوره هغه وخت وزېږېدله کله چې یهودیان لومړي ځل د مسیحیانو لخوا له خپلې خاورې څخه وشړل سول. که څه هم یهودیان د زرګونو کلونو لپاره په ټوله نړۍ کې خپاره پاتې سول، خو دې مفکورې هغوی سره یو مټې ساتلې وه، سره له دې چې دوی پیړۍ دلته نه اوسېدله، خو ډاډه وه چې یوه ورځ نه یو ورځ به حتما خپل سپېڅلي ټاټوبي ته بیرته راګرځو. هغوی به د اسرائیلو ټولنیز، کلتوري، اقتصادي او سیاسي ژوند بیرته ورغوي او د نړیوالې پیژندنې په ترلاسه کولو سره به خپل تاریخي ټاټوبی قانوني خوندیتوب د خپل ولس لپاره یقیني کړي او یوازې هغه وخت به وکولای سي چې خپل ژوند او هویت بیرته له زورونې څخه جوړ کړي. ملګرو، د اسرائیلو د جوړېدو وروسته محرک هغه مهال رامنځته سو کله چې په اروپا کې د یهودیانو ډله ایز زورول په خورا لوړه کچه پیل سول.
په هټلر د هولوکوست په جریان کې ټول ټال 6 میلیونه يهوديان چې پکې کې 1.5 یعنی 1.5 میلیون ماشومان هم شامل وو په بیرحمۍ سره ووژل شول. خو د اوږدې مبارزې او کړاو وروسته په 1948 کال کې بالاخره اسرائیل جوړ شو او په دې سره يهوديانو د خپل جلا ټاټوبې خوب پوره کړ. خو د پام وړ خبره ده چې دا لومړی ځل نه وو. هو تر دې مخکې هم په تاریخ کې داسې ډېر پړاوونه تیر شوي چې يهوديان بیرته دې سیمې ته راغلي او د خپلې ټولنې د بیا جوړولو هڅه یې کړې وه. خو کله به د بهرنیو ځواکونو لخوا او کله به د عربو لخوا له دې ځایه څخه ایستل کېدله. د دویمې نړیوالې جګړې پر مهال دلته د یهودي کډوالۍ ډېرې څپې ولیدل شولې. لومړي کډوالو د کرنې او اقتصادي بنسټ جوړول پیل کړل. خو وروسته کډوالو په ښارونو کې د اوسېدو لاره غوره کړه. دوی تر ډېره په ښارونو کې لکه تل ابیب، حیفا او بیت المقدس کې میشت شول. هلته د کوچني کاروبارونو، صنعتونو او ساختماني شرکتونو پراختیا پیل کړه. د جګړو ترمنځ وروستي او تر ټولو لویه د کډوالۍ څپه د دویمې نړیوالې جګړې له پیل څخه مخکې ولیدل شوله. په دې کې زیاتره د لویدیځې او مرکزي اروپا څخه لوړ زده کړه لرونکي مسلکي کسان او اکاډمیان شامل وو. د دوی زده کړې، مهارتونه او تجربې د یهودي ټولنو د ژوند کچه په چټکۍ سره لوړه کړله. له همدې امله ویل کېږي چې دغو کډوالو د اسرائیل د خپلواکۍ وروسته په پرمختګ کې مهم رول لوبولی دی. نو دوستانو، هغه هیواد چې د مذهبي جګړو، سیاسي شخړو او جګړو لپاره مشهور و، نن یې بڼه په بشپړ ډول سره بدله شوې ده. نن اسرائیل تر ډیره د دریو شیانو لپاره پیژندل کېږي. لومړی د دې هیواد استخباراتي اداره موساد، دویم یې وسلوال ځواکونه او دریم یې د نوښت پر بنسټ اقتصاد دی. راځئ یو په یو سره یې بیان کړو. لکه څنګه چې تاسو ولیدل، اسرائیل په 1948 کې جوړ شو، خو له همدې امله شاوخوا عربي هیوادونو سره یې اړیکې تل خرابې وې. نو دا نوی یهودي دولت له هرې خوا د دښمنانو له ګواښ سره مخ و. په دې ډول د اسرائیل امنیت تل له خطر سره مخ و او خبره د دې د بقا وه. د دې لپاره اسرائیل پریکړه وکړه چې خپل امنیتي نظام دومره پیاوړی کړي چې هیڅ هیواد ورته د بد نظر کولو جرأت ونه کړي. په همدې شرایطو کې د اسرائیل مهم استخباراتي اداره موساد رامنځته شوه. د عرب اسرائیل په جګړو کې د اسرائیل له بریاوو څخه تاسو د موساد ارزښت اټکل کولی سئ. هو، د اسرائیل د دغو بریاوو تر شا د موساد لوی لاس و. ان تر نن ورځې پورې اسرائیل د خپلو وګړو پر وړاندې هر ډول ګواښ ته ځواب ورکوي. د موساد لاسرسی د نړۍ تر هر کونجه پورې غځېدلی دی. هر چیرې چې اسرائیل د خپلې خاورې او وګړو لپاره ګواښ وویني، ویل کېږي چې دا اداره خپل دښمنان د نړۍ له هر کونج څخه پیدا کوي او له منځه یې وړي. د دې غوره مثال د نازي جګړهیي مجرم اډولف ایخمان قضیه ده چې د 1960 کال د مې پر 14 باندې په ارجنټاین کې وموندل شوله او د محکمې لپاره اسرائیل ته یوړل شوله. پرته له دې چې د ارجنټاین حکومت خبر سي، د موساد اصلي مقصد دا دی وی وجنه او وتښته. دا ډله ترهګر او خپل اصلي دښمنان تعقیبوي ترڅو یې نړیوال شبکې لمنځه یوسي. ځکه چې د موساد موخه یوازې د دښمنانو لمنځه وړل نه دي، بلکې د هغو کسانو په زړونو کې ویره اچول هم دي چې د اسرائیل امنیت ته ګواښ پیښوي. د موساد اساسي هدف د ترهګرۍ لمنځه وړل، د هیواد لپاره پټ معلومات راټولول او د دښمنانو لمنځه وړل دي. د موساد اجنټان د داسې سرتیرو په څیر دي چې کولی شي په هیواد ځان سره ستر عملیات ترسره کړي. ځکه د موساد ایجنټان له اوږدو او سختو ازموینو وروسته ټاکل کیږي. هغوی ته په اسرائیل کې د کلونو لپاره سختې روزنې ورکول کیږي. همدا د موساد د ایجنټانو کړنې دي چې دا اداره د نړۍ تر ټولو مرګونې اداره بلل کیږي. د موساد شتون د نړۍ په کچه د اسرائیل دریځ 100 برابره پیاوړی کوي. هغه امنیت چې موساد برابروي، اسرائیل ته اجازه ورکوي چې خپل پراختیایي اجنډا تعقیب کړي. خو چې د امنیت خبره وي، موساد یوازې نه دی. په دې برخه کې د دې وسلوال ځواکونه او د ټول دفاعي جوړښت مسؤلیت هم مهم رول لري. راځئ پر دې باندې هم لږ بحث وکړو. پوځ او د هغوی دفاع. دوستانو، له خپلواکۍ وروسته اسرائیل د یو څه مودې لپاره په خپل دفاع او پوځي تجهیزاتو کې پر نورو هیوادونو تکیه درلودله. هر څه تر 1980 کلونو پورې سم روان و. خو د اسرائیلو د یوې جیوپولیټیکي تېروتنې له امله حالت بدل سو. په دې کې فرانسه چې د اسرائیل اصلي وسلې ورکوونکې وه، هغوی هم د اسرائیلو له ملاتړ څخه لاس واخیستی. په همدې وخت کې د 1973 کال د عربو او اسرائیلو جګړه وه. په دې جګړه کې شوروي اتحاد عربي هیوادونو ته په لویه کچه پرمختللي وسلې ورکړې. که څه هم اسرائیل
د 1983 کال جګړه وګټله، خو دې جګړې اسرائیل ته د خپل ستراتیژیک کمزورتیا احساس ورکړي. اسرائیل درک کړه چې که پر نورو هیوادونو تکیه وکړي نو هیڅ کله به د عربي هیوادونو د بشري ځواک، وسلو او مالی سرچینو سیال ونه ګرځېږي. د همدې ویرو له امله اسرائیل پریکړه وکړه چې ځان پیاوړی کړي. دوستانو، اسرائیل د خپل ناخالص کورني تولید شاوخوا 6% دفاع ته ځانګړې کوي. دا د خپل جی ډي پي شاوخوا 4.5% پر څېړنې او پراختیا لګوي. شاوخوا 10% پوځي څېړنې جوړوي. که دا له امریکا سره پرتله کړو نو امریکا یوازې د خپل بودیجې 11% پر پوځ باندې لګوي. د اسرائیلو د دفاعي خدمت قانون وسلوالو ځواکونو ته واک ورکوي چې هر شخص باید پوځ ته راجلب کړي. د دې له مخې هر 18 کلن او تر هغه پورته اسرائیلي وګړي باید پوځي روزنه واخلي. د دې روزنې موخه دا ده چې خلکو ته د پوځي وسایلو او عملیاتو پوهه ورکړي او همدارنګه د ملي احساس پیاوړتیا ورکړي. که د اسرائیلو کلنۍ دفاعي لګښت ته وګورو نو د هغې 1/3 برخه د متحده ایالاتو لخوا تمویلیږي. دا مرسته د اسرائیلو د وسلو په صنعت کې د پیاوړتیا سبب شوه. سربیره پر دې اسرائیل خپل پوځي بیروکراسي داسې تنظیم کړي چې پوځ کولی شي خپلې اړتیاوې په لږ وخت کې او لږو هڅو سره اړوندو ادارو ته ورسوي. دا ځانګړي اصلاحات تر اوسه یوازې په اسرائیلو کې محدود دي او په نورو ځایونو کې یې نقل کول لا هم ناممکن ښکاري. یوازې همدا نه، نن ورځ سایبیري فضا د عصر جګړې نوې ډګر ګرځېدلې دي. کله چې د جګړې بڼه بدلیږي نو وسلې هم باید ورسره بدلون پیدا کړي. اسرائیل د سایبري امنیت په برخه کې هم ډېر پرمختګ کړی دی. نن سبا اسرائیل تر ټولو زیات د ایران د اټومي وسلو د پروګرام څخه ګواښ احساسوي. د دې د مقابلې لپاره اسرائیل خپلې پرمختللي سایبري وسلې کاروي. د دې تر ټولو ښه بیلګه په 2009 کال کې ولیدل شوله، کله چې د ایران ټول اټومي سنټریفیوژونه یو په بل پسې خراب شول. د دې تر شا د سټکس نیټ لاس و چې د امریکا او اسرائیلو لخوا جوړ شوی سایبري وسله وه. سټکس نیټ د ایران سنټریفیوژونه هیک کړل او کنټرول کوونکو ته یې دا توان ورکړي چې د سنټریفیوژ د موټرو سرعت بدل کړي. له یوې مرمۍ پرته یې د ایران اټومي پروګرام ولړزوي. یوازې همدا نه، اسرائیل نن د نړۍ له سترو وسلو جوړونکو هیوادونو څخه دی. دا هیواد امریکا او اروپایي ټولنې هیوادونو ته شاوخوا 10% پوځي تجهیزات برابروي او د ډرونونو شاوخوا 80% پرمختګ هم په اسرائیلو کې کیږي. سربیره پر دې د اسرائیلو د شپږمکۍ او د توغندیو دفاعي سیستم تخنیکي برلاسي نن ورځ هر څوک پیژني. په حقیقت کې اسرائیل د نړۍ له هغو مخکښو هیوادونو څخه دی چې د سپوږمکۍ د خپلواک توغولو وړتیا لري. نو ملګرو، د همدې قوتونو له امله د نړۍ ډېر هیوادونه نن له اسرائیلو سره خپلې ډیپلوماټیکي او اقتصادي اړیکې پیاوړې کوي تر څو هغوی هم د اسرائیلو له لوړې ټکنالوژي لرونکو وسلو څخه ګټه واخلي. د همدې وسلو ډیپلوماسي له امله د اسرائیلو ستراتیژیکي اړیکه له دغو هیوادونو سره دومره زیاته شوې چې پخوا یې تصور هم نه کېدی. هغه هیوادونه لکه فرانسه، برطانیه او امریکا چې پخوا به یې په زړه نازړه اسرائیلو ته وسلې صادرولې، نن ورځ په لویه کچه د اسرائیلو سیستمونه د هغوی څخه رانیسي او د همدې پوځي ځواک له امله اسرائیل نن د جیوپولیټکس ډېرې لوبې په خپله ګټه اړولې دي، ټکنالوژي او نوښت. خو نن سبا یوازې پوځي ځواک د کوم هیواد د پیاوړتیا او ثبات لپاره بسنه نه کوي. اسرائیل دا خبره له وړاندې درک کړې وه، که څه هم د خپلواکۍ پر مهال د لومړي عرب اسرائیل جګړې او د کډوالو د راتګ له امله د اسرائیلو اقتصاد ډېر نازک و، خو د پرمختګ لپاره یې قوي ژمنتیا د دغو ټولو ستونزو پر وړاندې کوچنۍ نه سوه. دوی خپله کمزوري په خپلو قوتونو باندې بدلې کړې. دوی د اقتصاد د ودې لپاره پر لوړې ټکنالوژي، صنعتي تولید او کرنیز پرمختګ تمرکز وکړي. په حقیقت کې اسرائیل نږدې هیڅ طبیعي سرچینې نه لري، خو د دې هیواد خلکو مهارت او د خپل وطن لپاره د کار کولو جذبه درلودله. بیا څه وسول؟ اسرائیلو د خپل ولس دا ځواکونه نور هم پیاوړي کړل. دوی د بیکارۍ د کمولو لپاره د تعلیم او ټکنالوژي په سکتور کې درنه پانګونه وکړه. د هیواد د قوي تعلیمي بنسټونو ترڅنګ داسې چاپیریال رامنځته سو چې نوي او مخکښې نظریې پکښې کې پیدا سولې. د اسرائیلو تعلیمي سیستم د ملي وړیا نښه وګرځېدله. لومړی به یې د هرې ستونزې حل په محلي کچه ازمایي او کله چې به بریالی سو نو نړۍ ته به یې صادر کړي. د نړیوالو پانګونو د زیاتولو لپاره اسرائیلو ډېر زړه راښکونکي وینچر کیپیټل پروګرامونه هم پیل کړل. دغو فنډونو نه یوازې پیسې راوړې بلکې تجربه او اړیکې یې هم پیاوړې کړلې. د اسرائیلو د اقتصادي ودې په لیدو سره لوی میلیاردران لکه بیل ګیټس، وارن بفیټ، ډونالډ ټرمپ او کارلوس سلیم
هم د اسرایلو په شرکتونو کې درنه پانګونه وکړه. د شلمې پیړۍ په پای کې له پخواني شوروي اتحاد څخه میلیونونه يهوديان بیرته اسرایلو ته کډه سول. دغو تعلیم یافته کډوالو له ځان سره علمي او تخنیکی مهارتونه راوړل چې د اسرایلو ټکنالوژي سکتور ته نور هم ډیر زور ورکړي. د دغو پرمختګونو له امله د های ټیک شرکتونو تمرکز ډیر سو. د همدې ټولو عواملو په نتیجه کې اسرائیل له امریکا وروسته د سٹارټ اپ شرکتونو تر ټولو لوړ شمیر لري. نن ورځ اسرائیل د های ټیک سٹارټ اپونو مهم مرکز ګرځیدلی دی. د همدې له امله اسرائیل د منځني ختیځ سیلیکون ویلي هم بلل کیږي. له امریکا او چین وروسته په نسډک کې د اسرائیل شرکتونو شمیر تر ټولو زیات دی. تاسو به باور ونه کړئ چې اپل، مایکروسافت، انټل، امازون، پیپال، فیسبوک، سیسکو، ګوګل او نور ډیر لوی شرکتونه په اسرائیلو کې خپل د څېړنې او پراختیا مرکزونه لري. هو، د دغو شرکتونو ډیر محصولات او خدمات په یو شکل نه په یو شکل سره په اسرائیلو کې رامنځته کیږي. د څېړنې او پراختیا سکتور د اسرائیلو په جی ډي پی او صادراتو کې مهمه ونډه لري. د اسرائیلو د انجنیری نوښت او تر ټولو لوی مثال د دې کرنیز انقلاب دی. دا د دې د نوښتګر ایکوسیستم کمال دی چې وچې دښتې یې په شنو کروندو بدلې کړې. د یوه شمېر له مخې اسرائیل نن شاوخوا 2 میلیارډ ډالر کرنیز محصولات صادروي. که زه درته ووایم چې د پنبې ګټوره کرنه د اسرائیلو د ټوکر صنعت د بریا لوی ملاتړ و. په یو وخت کې دا د اسرائیلو دوهم لوی صادراتي سکتور ګرځېدلی و. د اسرائیلو مواد لوی شرکتونو لکه مارک اینډ سپنسر، لارف لورین، والمارت، وکټوریا سیکرټ او کالوین کلین کمپنۍ ته رسېدله. یوازې همدا نه، په 1920 کلونو کې ډیرو اقتصاد پوهانو خبرداري ورکړې وو چې د اسرائیلو په شان دشتي سیمه به د اوبو د کموالي له امله له 2 میلیونو زیات خلک ونشي ساتلی. خو له هغه وخت څخه تر نن پورې اسرائیلو د اوبو د کمښت داسې حل لارې پیدا کړې دي چې ټوله نړۍ د هغوی صفت کوي، سره له دې چې دا هیواد د نړۍ په وچو سیمو کې موقعیت لري خو خپل ځان ته یې د اوبو نه ختمېدونکې عرضه یقیني کړې ده. سربیره پر دې اسرائیلو د اوبو د سم ویش او د فاضله اوبو د مدیریت ټول رازونه پیدا کړي دي. تاسو به باور ونه کړئ چې اسرائیل نن د مالګین اوبو د خوږولو په ټکنالوژي کې د نړۍ مخکښه هیواد دی او د همدې له امله نن دا هیواد نه یوازې خپل ځان ته بلکې خپلو ګاونډي هیوادونو ته هم اوبه برابروي. نو ملګرو، د همدې ټولو لاملونو له امله اسرائیل نن زموږ مخې ته د یو ډېر پرمختللي آزاد اقتصاد په توګه ولاړ دی. د اسرائیلو د شتمن او پرمختللي اقتصاد له امله دا هیواد نن توانېدلی دی چې یو هوسا ولسي نظام، قوي عصري پوځ، پرمختللي زیربناوې او لوړ ټکنالوژي سکتور وساتي. دوی نه یوازې خپل شتون خوندي کړی دی بلکې ځان یې دومره پرمختللي کړی دی چې هغه هیوادونه چې یو وخت د اسرائیلو لوی سیالان و نن د دوی له اقتصادي او تخنیکي پرمختګ څخه ګټه اخلي. د پوځي برلاسي، استخباراتو، نړیوالو ملاتړ او اقتصادي ځواک دا بسیاري ترکیب اسرائیل د نړۍ له خورا ځواکمنو هیوادونو څخه ګرځولی دی او د اسرائیلو د همدې ځانګړو تګلارو کیسه د ویلو وړ ګرځېدلې ده. ملګرو، باید د اسرائیلو د تاریخ څخه ګټه او درس واخلو او خپل پرمختګ ته ښه په دقت سره پام وکړو. باید دومره قوي سو چې دنیا مو په صفت کولو سره کتابونه ولیکي. خپل نظرونه مو په کمنټ کې راسره شریک کړئ. که مو ویډیو خوښه شوې وي ویډیو لایک او شیر کړئ او زموږ یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې مو الله مل سه. مننه.